کرام لیدونکو السلام علیکم ورحمت الله و برکاتو د مایکروسافټ اکسل 2019 فنکشن او فارمولو د کلاس د سوړلسې مې ورزې درس اولی برخه دا خورا خلاص په تیر درس کې مونږه په ټایټن تایم فنکشنز باندې خبرې وکړې نن د مایکروسافټ اکسل د فنکشن او یو بل برخه باندې چې پونډ لوژیکل فنکشنز یاديږي خبرې کوو کلچ تاسو مایکروسافټ اکسل خلاص کې او راشي فارمولا ستاپتا او دغه نوستاپو لوژیکل فنکشنز په نکلو کې قاعده چې ګوري دا داسې دی مونږ سره په مایکروسافټ اکسل کې لوژیکل فنکشنز دي لکه اند په کې ترو فالس په کې اف په کې اف ارل په کې اف په کې نارت په کې دا ټول مونږ سره په مایکروسافټ اکسل کې لست اف لوژیکل فنکشنز دي خو د دې د جملې سره مونږه دغه فنکشن شېمادل طریقې لیکلې دي دغه باندې مونږ خبرې کوو ان شو پکې اور شو پکې نار شو اف شو پکې اف اس شو پکې ځکه دغه فنکشن لوژیکل فنکشن شېمادل طریقې لیکلې دا ډېر زیات استعمال کیږي او د تو یوزج هم پریکټیکل لایف کې زیات دی نو پم دې خاطر باندې مونږ په دغه فنکشنو باندې خبرې کوو او په دې فنکشنو کې بیا کوم چې زیات مهم دی هغه اف لوژیکل فنکشن دی دا کډفیسیټی پاساس باندېونی سو نسپد دی نورو فنکشن ته یعنی پینزاب افیسد ونهم زیات دا اف لوژیکل فنکشن په مایکروسافټ اکسل کې یوزج لري او دا نور چې دی استعمالل کې خودونه خاص نه استعمالل کې کسنګ چې منګه اف لوژیکل فنکشن په مایکروسافټ اکسل کې استعمالو دا چې منګه د اند اور نات لوژیکل فنکشنز اس انستد فنکشن د اف لوژیکل فنکشن سره استعمالو نو د دې لپاره د نمخ کی چیز په اف لوژیکل فنکشن باندې خبرې وکم راځم تاسو ته په اند اور نات لوژیکل فنکشن باندې کار کوم د ټول نمخ کې تاسو باید دا په نظر کې ونیسي چې لوژیکل فنکشنز مونږه همیشا د کنډیشن د شرطونو د کمپیریژن یا د مقایسه کولو لپاره استعمالو څومره لوژیکل فنکشنز چې مونږ سره دي دې ټولې کې مونږه کन्डیشن لګو یو شرط تېنو او کچيري اغه شرط چې مونږه تېن کړې د کې یوې کدوې کلسی کپنځوسي کچيري اغه شرط ثابت شي یا صدقو کې نو مونږ ته نتیجه مایکروسافټ اکسل اس ترو خې کچيري اغه شرط ثابت نشي کوم شرط چې کन्डیشن چې مونږه لګولې دي نتیجه مونږ ته مایکروسافټ اکسل اس فالس خې بل خبر و تاسو دا په ذهن کېونی سه شي ترو په مايكروسافټ اكسل کې خصوصا کلچ مون لوژیکل فنکشنز استعمالو اغه از یس معنی ورکړي کلچ ترو راغې په دې معنی یس او چې کل فالس راغې په دې معنی چی نو امیشه چې مون دا کل مايكروسافټ اكسل کې لوژیکل فنکشنز استعمالو پاغه کې مون دغه اپریټر سره کار اخلو دا اپریټر چې تاسو ګوري دا شپد نه اپریټر دی دا زیات استعمالي او هر یو فنکشن کې چې مونږه کन्डیشن لګاوو self فیس دغه اپریټر پکې وسی د دې نه علاوه مونږ نشو کولای چې یو فنکشن کې کन्डیشن ولګاو کन्डیشن استعمال کو لکه داول چې د ايكول تو ساين مساوي علامت بل چې ګریټرن یعنی دا سمبل چې د سمبول چې د لوې معنا ورکې کچې ری عادت لوې وسی نو بیا مونږ که چېری داسې یو شرط چې ته لګونو دا سمبول استعمالو لیسټن معنا کم greater than or equal to معنا لوی یا مساوي less than or equal to کم یا مساوي او دا دوه دني قوسونه چې ګوري یو مثلا یو کلوزینګ دی قوسونه خوندې خو دا اپریټر چي دی یو اوپنینګ دی او بل کلوزینګ دا معنا د نات ايكول تو دی یعنی مساوي نه نو دا اپریټر زیات مونږه په مايكروسافټ اكسل کې په لوژیکل فنکشنز کې استعمالاو نو دا چې زمونږ اوولين فنکشن چې موږ په مايكروسافټ اكسل کې پلوژیکل فنکشنز کې پاګهبان کار کوغه کا ان لوژیکل فنکشن دي نږدې پر زراسم دلتا د ان لوژیکل فنکشن په اړه کیسې لیکل بده خبرې کوو مخکې ماته ستووله چې لوژیکل فنکشنز موږ د کنډیشن د کمپیریشن یا مقایسه کولو لپاره استعمالو ان لوژیکل فنکشن شې دې په دې کې موږ د یو نوخله تر 215 500 پورې کاندیشن لگاولې شو شرطونه لگاولې شو او ان لوژیکل فنکشن کې چې کوم شرطونه موږ لگاولې دي یا کوم شرط چې موږ لگاو کچېره د غټول شرطونه ثابت شو یعنی صحیح درسته نو نتیجه مون ته تروراوړي کچېره یو یا د یو څخه زیات شرطونه نتیجه ثابت نشي نو منت ا مایکروسافټ اکسل د غنتیجه از ا فالس کي د ګورل تلکلی ریټرن د ویلیو ترو اف اول لاژیکل کنډیشن ار ترو کچېره ټول شرطونه ثابت شو ترو نتيجه منتسکی ترو کي او کچېره ان د ویلیو فالس اف اني اور اول لاژیکل کنډیشن اول فالس کچېره یو یا ټول لاژیکل کنډیشن چې موږ لګولې دي نو که چیر دغه فالسو سی یعنی ثابت نشي نن نتیجه منتصر ازي فالسرزي سنټاكس يا طريقة د استعمال د فرمول څنګه اول به مساوي ولیکي دغه رسه بتاسو اند ولیکي قوس به شروع کې او د دوه وړ قوسونو په منس کې بتاسو خپلغه کنډيشن هغه شرطونه لګوي لاجیکل کنډيشن چي دي او د لاجیکل کنډيشن مونږ د یو نوخل تر 2155 پورې لیکل شو دغه زیات نشو لیکلي نو سر اعظم دین مخ کې چې پریکټیکل کار شروع کوم د پ ا م شبکه تاسو ته تشریح کوم دا فنکشن د کار کولو علاقه چې مونږ غواړو چاته وې جوړو لاټا صدیق عمر مارکیټه ماتبا لسم جنریشن کمپیوټر واخله او دا کمپیوټر چې اخلي دا لسم جنریشن دا بایت کورایسه ونوسی سلور جی بی ډیډیټیډ گرافیکولری یو ٹی بی بټ په کې هاردسکوسی او 8 جی بی ریم به ولري کچیر یو هم په دې شرطونو کې ثابت نشي یعنی کچیر د یو مشخصات هم چې د کوم مشخصات چې ماته څو ویلې کچیر په دغه یو په دې کې کوم د کمپیوټر وانه خلی ان لوژیکل فنکشن د سکار کې چې کوم شرطونه موږ ترلاسه کوو کچیر اغه ټول یعنی ثابت شینو نتیجه موږ ته تروخي کچیر اغه ټول یو په کې یا ټول په کې ثابت نشو نو نتیجه موږ ته فالس خي نو مخه چې ما دا ته ویل نو کچې رنګ کمپیوټر اخلو یا ته چاته اړه کچې ما ته کمپیوټر راوړه کچې دغه مشخصات درودل راوې خلو کچې دغه مشخصات نه درودله ما اخلا یانې کېو مشخصات هم پکې کوم ما اخلا نو ان لوژیکل فنکشنز فنکشن مونږ صرف مایکروسافټ سکل کې داسې کار کې نو د پریکټیکل کار د پرز رازم دلتا دلتا ما یو عنوان لیکل پونند د فاينډینګ رېزالتس لیکل می د سټوډنټ نیم فرست سبجیکټ second subject third subject aw first semester first semester result aw dera likum che passed ta kana de passed sai shwa yo khas ti punum de islam masara da sal na paawal mazmun ki masalan shpeta numre udle pabalkia nawi numre udle aw pabalkia ناسل بخنوري ورلي اوس مايكروسافټ اکسل تاويما چیتماتدا معلوم کا البته د لوژیکل فنکشنز په واسطه باندې چې دا کس اول سمیسټر دا اني کا مې بشوي د مکمل اول سمیسټر پاس کړی دی کنه بل سمیسټر ته د ایلیجیبل دی کنه د ایلیچبل نوسکه کوم رازم دا کار مونږ په اف فنکشن باندې پاسانې سر کول شو خو زه دا د دې پرچی ان لوژیکل فنکشن باندې مونږ کار وکړو زداکار په ان لوژیکل فنکشن په سبن تاسو ته هم کوم رازم لیکو مساوي اند کله چې اند ملي قوس شروع کوي قوسم چې شروع کله ما چې تاسو ته وګورئ ایمیج کېل ته خوده لو چې سنټاکس دغه سیده چا ولب تاسو مساوي لیکي بیا اند او مساوي کې قوسونه کې تاسو خپل کنډیشن لیکي اولين کنډیشنز او د تعلق لګوم چې اوره چې دغه نمرې لو یا مساوي د 56 ردی کني او دغه رسته کاما بیا دغه د دویم مضمون نمرې هم وګرځیدا لوی مساوی د 500 دی کن دی بیا کما دغه دریم مضمون چ دی دمو وګرځیدام لوی مساوی د 500 دی کن دی قوس پن ما دریشه ټول لا غو تاسو کول شه د 250 500 پرشرت نه دلته ولا غو نوڅ کې مایکروسافټ اکسل ګوري کچېری دغه ټول شرطونه چې ما لا غو لیدې کچېری دا ټول لوی مساوی د 500 خو نو ماته نتیجه تروخې یعنی یس دا کس چری داول سميستر پاس کړی دی او کچیر یو پکه یعنی یو شرط پکه کچیر یو کنډیشن پکه نتیجه مثبت و نو زی نو ماته نتیجه از فالس کې پدی معنی دا کس سميستر پاس کړی نه دی چې کله زه انټر باندې کلکم تاسو ګورې ماته وای فالس فالس معنی نو دا کس فرست سميستر رېزلت چری دا نو دی یعنی پاس شوی نه دی نو کچیزه دا نومري واخلم 50 کوم تاسو ګوري دغه د فالس په ځای باندې ترو ماترازي په دې معنی چې بالي دا دی کښچ دې اول سميستر سکسسفلي پاس کړی دی او نتیجه یې ترو ده کچیزه په دې بل مضمون کې مثلا دلته زراشم دلته مثلا نه حل وی ښار نه نوي ولي کوم یعنی بیا هم ماته سخه فالس کچی دا کس اول سميستر پاس کړی نه دی او نتیجه یې چې دا فالس ده نو د انشکو له په دویم سميستر کې آ, شامل شي او خپل درس ته ادامه ورکړي نو دا دوستانو د ان لوژیکل فنکشن د استعمال طریقې لکه څنګه چې ماتهسته مخکي ویل کچېری ټول شرطونه ثابت شي صدق وګړي نو موږ نتیجه اسه تروخې او کچېری یو شرط هم پکې فالسو سي نتیجه موږ ته فالس کې نو دا د تاسو ګورې پریکټیکل کچېری ټول شرطونه مثلا د سلمېخ کو دامه سلمېخ کو, دام کو او دامه هم سلمېخ کو نو کچېره ټول فالس شي خو فالس ته به دغنه او کچېره ټول ترو سي مثلا د 50 شودم 50 شوه خو ترو دی او کچېره یو پکې فالسوسي نوبیا هم نتیجه چی نه فالس ده په بل درس کې به ان شاء الله ز تاسو سره په اور او نات لاجیکل فنکشنز باندې خبر یو